السلام علیکم ملګرو، زه تاسو ته یو قصه کول غواړم. دا قصه د مڼې ونه او زمیندار په باره کې ده. نو راځئ چې دا قصه شروع کړو. د ایپل ټری اینڈ د فارمر، د مڼې ونه او زمیندار. once upon a time، د یو وخت خبره ده. there lived a farmer in a village، په یو کلی کې زمیندار اوسېدو. beside a forest، د ځنګل په خوا کې. He had a big garden، د هغه یو غټ باغ و. that had an old apple tree، په دې باغ کې د مڼې یو زړه ونه وه. and other plants، trees and beautiful flowers، او نور بوټي، ونې او ښکلي ګلونه و پکې. when the farmer was a little boy، کله چې زمیندار وړوکی هلک و. he spent much of his time playing with the apple tree، هغه خپل زیاتر وخت په دې کې تیراو چې د مڼې د ونې سره به یې لوبې کولې. those days the apple tree had given the choicest of apples to him، په دغه ورځو کې د مڼې ونې به هغه له بهترینې مڼې ورکولې. however as time passed، بیا هم چې کله وخت تیر وته، the apple tree became old، د مڼې ونه زړه شوه. and stopped bearing fruits، او میوې نیوی یې بند کړو. now that the farmer was not getting any apples from the tree، اوس زمیندار د مڼې د ونې نه هیڅ مڼې نه حاصلولې. he decided، هغه پریکړه وکړه یا هغه فیصله وکړه that the tree was useless، چې دا ونه بیکاره ده. therefore he decided to cut the tree and use its wood to make some new furniture، په دې وجه هغه فیصله وکړه چې دا ونه کټ کړو او د دې لرګي په دې استعمال کې راولو چې د دې نه نوی فرنیچر جوړ کړو. he felt that since the tree was old and huge، هغه دا محسوس کړي وه چې د څه وخت راسي دا ونه زړه او غټه وه. he did not have to cure it، هغه د دې علاج نشو کولی. یعنی دا ونه زړه شي وه، هغه علاج نشو کولی چې دا بیا فروټ ونیسي. and it would make great furniture، او دا ونه به great اعلی فرنیچر جوړ کی. he forgot that as a boy he had spent his entire childhood climbing the tree and eating its apple، هغه دا هیر کړي وو چې بطور بوای، بطور هلک، هغه خپل تمام وړوکوالی به دې کې تیر کړی و چې دې ونې ته به هتو او د دې مڼې به یې خوړلې. now the apple tree was home to several little animals in the neighborhood، اوس د مڼې ونه د ډیرو وړوکو ځناورو کور و په ګاونډ کې. this included squirrels، چې په دې کې شامل وو ګلیهري، سپیروس، چنچڼې، and a huge variety of birds and insects، او ډیر اقسام مرغۍ او دا کیړې مکوړې په دې کې شامل وو چې دا په دې ونه کې اوسېدو. when the farmer took his axe، کله چې کسان زمیندار خپل تبر راواغس and began chopping the tree، او شروع یې وکړه چې دا ونه کټ کړي. all the little animals came rushing down، ټول واړه ځناور په تیزۍ سره ښکته راکوز شول. they all began to plead with the farmer، دې ټولو دا شروع وکړه او د زمیندار ته یې منت کاو. they gathered round the farmer and said، دا ټول یعنی دا ټول ځناور د کسان نه چار چاپیره راغونډ شول او وی please don't cut the tree، مهرباني وکړه دا ونه مه کټ کوه. we used to play with you when you were small، کله چې ته وړوکی وې نو موږ به ستا سره لوبې کولې. under this very tree، د دې ونې د لاندې. this is our home، دا زمونږ کور دی
and we have no other place to go. او زمونږ بل څه ځای نشته چې مونږ لاړ شو. The farmer was adamant. کسان زمیدار په خپله خبره کلک و. He raised his axe and the commotion grew. هغه خپل تبر اوچت کو او دا هلچل یعنی دا شور سیوا شو. Please don't chop and destroy my home and kids, cried the squirrel. مهرباني وکا مکټ کوا او تبا کوا زمون کور او واړه. چغې کړې ګلهري. Please don't chop and destroy my nest, cried the little birds. مهرباني وکا مکټ کوا او تبا کوا زمونږ جاله. وړو مرغو چغې کړې. Please don't cut the apple tree. مهرباني وکا د مڼې ونه مکټ کوا. cried the grasshopper. مولخ چغې کړې. The farmer however forgot his childhood. زمیدار بیا هم خپل وړوکوالی هیر کړی و and his animal friends او خپل هغه زناور ملګري هیر کړي وو. He began to chop the tree harder. هغه شروع وکړه چې دا ونه په سختۍ سره کټ کي. All the little animals became desperate. ټول واړه زناور مایوسه شو and wanted to protect the apple tree at any cost. او غوښته یې دا چې د مڼې دا ونه په هر څه قیمت کوي چې دا بچ کی. The little animal said. وړوکو زناورو ووی. We will sing for you when you are toiling away in the fields. چې کله تا په پټو کې کار کوي نو موږ به ستا دپاره سندرې وایو. We will look after your little boy. موږ به ستا وړوکي هلک ته ګورو. د ده خیال به ساتو. He will not cry. هغه به نه جاړي. But instead will be entertained and happy. خو بجای د دې چې دی به لوطه-پندوز کیږي او خوشحاله به وي. You will like our songs. ته به زمونږ سندرې خوښې کې. And will not feel tired. او نه به ستړی کیږي. However, their cries for help fell on deaf ears. بیا هم د هغې چغې د مدد دپاره چې کمې چغې وي هغه په کوڼ غوږ لګېدې. Despite all their requests. د دې د ټولو درخواستونو باوجود the farmer continued to chop down the tree. زمیدار جاری و چې دا ونه کټ کی. All of a sudden. اچانک سمدستی. He noticed something shiny. هغه څه چمکدار ولیدل. On inspecting it. د دې چې کله یې معاینه یې وکړه he realized that it was a beehive full of honey. هغه دا احساس وکړو محسوس یې کړه چې دا د مچو ګپ و او د ګبین نه ډک و. He took a little and put it in his mouth. هغه د دې ګبین نه لږ راواغستو او په خپله خوله کې کېښودو. The taste of the honey woke up the little boy in him. د ګبین دې ذایقې په هغه کې وړوکی هلک راپاڅاو. Suddenly the memories of his childhood came rushing back. سمدستی اچانک د هغه د وړوکوالي هغه کم یادونه چې کم دي هغه واپس هغه ته رالو. The honey tasted so good. د ګبین ذایقه ډېره ښکلې وه ډېره ښه وه that he wanted more چې هغه نور غوښتو. It brought a sense of happiness to him. دې هغه ته زمیدار ته د ګبین زمیدار ته د خوشحالۍ یو احساس ورکو. He smiled and exclaimed. هغه موسکی شو او چغې کړه او مطلب دا دی چې اواز یې وکړو خوشحالۍ نه. This tastes amazing. دا ذایقه حیران کن ده. Realizing the change in the farmer's attitude. د کسان د زمیدار په رویې کې چې کله
هغوی دا احساس وکړو چې بدلون راغی د وړو ځناورو. The little animal spoke in unison. وړو ځناورو په اتفاق سره ووی. The bee said. د ګبین مچۍ ووی. I will always provide you with sweet honey. زه به تل همیشه تا ته خوږ ګبین پرووایډ کام، فراهم کام به، درکام به. The squirrel said. ګولهري ووی. I will share any amount of nuts that you want. زه به ستا سره شریکوم هر قسم مقدار د نټس چې څومره ته غواړې. اخروټ یعنی اخروټ څومره چې ته غواړې. نټس یعنی مطلب دا دی چې مونږفلي، چغجی، پیستا، دا ټول په نټس کې راځي. The birds cried. مرغو چغې کړې. We will sing as many songs as you want. مونږ به سندرې وایو چې څومره سندرې ته غواړې. Finally the farmer realized his folly. آخر کار زمیندار ته د خپل بیوقوفتوب احساس وشو. And put down his axe. او خپل تبر یې کېښو. He understood that the tree was home to many lovely animals. هغه پوه شو چې دا ونه د ډیرو ښکلو ځناورو کور دی. That provide him with so many things. چې ده ته ډیر شی څیزونه فراهم کوي. He wanted his little boy to have the childhood that he had. هغه دا وغوښتو چې کم وړوکوالی هغه تیر کړی دی چې د هغه وړوکی هم هغسې وړوکوالی تیر کړي. The farmer realized. زمیندار ته دا احساس وشو that the apple tree was not that fruitless. چې د مڼې دا ونه دومره بې فایدې نه وه. The little boy in him saved the apple tree. په هغه کې چې کم دننه وړوکی هلک و هغه دا ونه بچ کړه. He threw away the axe. هغه تبر لرې وغورځاو. And said to the little creatures. او وړو مخلوقاتو ته یې ووی. I promise that I would never cut this tree. زه لوس کام، زه ژمنه کام چې زه به دا ونه هیڅکله نه کټ کام. I have realized my mistake. ما ته د خپلې غلطۍ احساس شوی. And you all can now live in peace and harmony. او اوس تاسو ټول دلته کې په امن او په اتحاد سره اوسېدی شئ. اتحاد سره، اتفاق سره اوسېدی شئ. The little creatures thanked the bee profusely. وړوکو مخلوقاتو د ګبین د مچۍ ډیر زیات شکریه ادا کړه. If the farmer had not found the beehive. که چرته زمیندار د مچو ګپ نه وی موندی. They would have been homeless by now. نو اوس به دی بې کوره شوي وو. They continued living happily in the old apple tree. دی د مڼۍ په زړې ونه کې ژوند په خوشحالۍ سره جاري وساتو. Moral. اخلاقی سبق. Each and every living thing in nature is of some use. په قدرت کې هر یو جاندار شیز د څه پکاري. We should not destroy any living things. مونږ له نه دي پکار چې څه جاندار څیزونه تباه کو. د دې نورو ویډیوګانو نه ځان خبرولو دپاره دا چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن آل نوټیفیکیشن کلیک کړئ. نورې چې کومې ویډیوګانې راځي نو تاسو به دې په وخت خبریږئ. Thanks for watching.